ټول خلک چې څومره جی دی پدې کې سوا چې دا ویډیو چې دا وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب ته دا مهربانيو کې ورسوي نه هوسته اپریشن دا د څومره وخت نه د زاهد حسین تقریبا اتو کالونه علاج دا کم ځای نه زاهد حسین شروع دی علاج مو ډېر زیات کنده وکړو سمر خرچ راضی پستا پہلا جو بھی اغواڑی چھ اس ابھیان سے حمد وی لرائشی من کوئی اغگ اچت کو نو زما تاغگ کوری اس ابھیان سے نو زو اغوی تہم ریکویسٹ کو ما بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ درب ذو الجلال چڈیر زیاد بہن کے مہربانہ دے مل گرو ذاکر رحمان نمر زی ما او دیر دا لان دینا روختو سوات تے تانا سوات دلتا یو مل گری غاگو کو منگزان رو رسو بلال بھائی چھ دلتا یو ڈیر زیادہ د جون د یو شاه زلمی د جون خبره ده نو موږ وی چې موږ ځان ورسو او د غلطه خپل آواز تاسو ته در رسو نو موږ خو د ملګری چې کوم څومره دي د علاقې دا خو په دې لاره دت دي خو مو کیمرامین خو بالکل نه عادت ډیر په سلګو باندې روختو نو راځه تاسو سره دغه چې کوم عجیب او د غم داستان دی دا تاسو سره شریکو راځي موږ سره ها قدر منو دا غکور دی چې موږ د ډېر کتنا دل تروختو یقینا چې کمزه کې سلګي وي کمزه کې جوند ملګرتیا پریک دی صحت وفا نه کوي جیب اجازت نہ ور کئی او بیا دا سی بیماری نہ کو ڈیرم وس والے نگا جیب جواب ور کئی زکہ جی بیماری دی اللہ تعالیٰ پچام نہ راولی قدر منو یو ڈیر سختن دے یو ڈیر مشکل دے دلتا چداغ چار سدے نما دلتا کہ زان رو رسو نتا اس تو بندہ زلے گی چدلتا سمر سخت دا دا پروگرام ڈیر زیاد ضروری دے کا مسلمان ہوئی او هغه په زړه کې لګم د ایمانی جذبه وي دغه پروګرام به ګوري او که د چا وس نه کیږي تر دې حده پورې نو دغه پروګرام دنیا کې چې څومره خلک ته په بهر ملکونو کې زمنګ مینوال دي هغه ګروپونو کې خلکو ته ولېږي ځکه دا انتهایی ضروری دی د یو ځوان د جون سوال دی نو راځه دغه د غم داستان او وجیبه داستان شروع کوو راځه موږ سره درمنو د کور کې ولاړې ما دا د کلی خلک د کور خلک هم زما شاته تاسو تخکاری کله چې غریبی شي او کله به وسی شي کنه او بیا رته یو ځوان پکټ پریوزی او بیا رته ډاکټر دا هم وای چې دې باندې خو بیا لکه روپې راځي نو بیا انسان که روغ میلی و نیشی دا معاشره کې جون خواسم دومره ګران شوې ده
نو بیا چې کله بیماری راشي او کله ډاکټر له ورځي کنه نو بیا د غریب د بس کار نی نو هغه بیا داسې آواز هغه دغه مایک او دغه کیمرې باندې موږ هغه خلکو ته مخې تک دو کم چې الله تعالی څه ناسه هغوی له وس ورکړي. السلام علیکم. ستاسو نوم دی؟ زاید حسین. زاید حسین، د تا باندې څه چل شوی دی؟ دس دانه در باندې راخته ده؟ دا د څومره وخت نه دی زاید حسین؟ تقریبا اتو کالونه. اتو کالونه؟ دا دانه در باندې راخته وه؟ نه نه، اپریشن هم کړو. نو ډاکټران د ته څه وایي؟ تقریبا نولس ورځې مې کمپلیکس کې تېر کړې. مرده څه تکلیف یې درته زاید حسین؟ نو تکلیف اوس واده دې کړی دی؟ بچی دې شته؟ بچی کوم دی؟ خفه کېږي وته بچو ته؟ څه وایي دته بچی چې وینې؟ بچو الله ولا دی کوم ته وینه ته خپکی سوې ده ته تور دی او سکول نشي وغه بس دا بچی در دې نشو او هو سین نشو انګه دا ستاسو دی بچی راشه کنه؟ ستاسو نوم څه دی؟ دې څه نوم دی؟ اجوا. اجوا اله څومره کوکو نوم دی؟ اجوا کنه؟ اجوا بیبي شاباس. ستاسو نوم دی بچی؟ سایل. سایل پلار دې کله نه داسې دی؟ نو تاسو ورته خفه کیږي؟ څه سبق وایې ګوله؟ سویم کې اول کې اول کې ښه. نو بابا نه پیسې غواړي چې سکول ته ځي؟ نه. کله چې اختر وي او دغه وي نو تاسو له کپړې څوک روړي بچي؟ پردي خلک. پردي خلک؟ بابا ته سوې نه چې ما له کپړې؟ نه. بابا چې پکټ پروت وي او د کور سربراه ذمهوار وي او راته داسې پکټ پروت وي نو په کور کې هر وګړی ماشوم زنانه دغه ټول په ویر باندې اخته وي. قدرمنو، دا بچی ارمانونه لري. سایل او اجوا هم یو ارمان لري چې زمام دی بابا را پاسي او مالا کپړې روړي اختر له مالا لس روپۍ راکړي چې زه سکول ته روانېږم. دا هغه خبرې دي چې دا د هر کور خبره ده. بیا سایل او د اجوا دا ارمانونه ولې نیمګړي دي؟ او زمونږ دغه ورور زاید حسین په کټ پروت یو ډېر غټ ازمایښت سره مخامخ ضرور دی. د الله د طرف نه راغلې ده، خو انسان باندې هم یو ازمایښت راغلی دی. د ده مرسته، د ده جون واپس معمول ته راوستل، دا ذاکر رحمان عمرزی کار نه، دا د هغه خلکو کار دی کم خلک چې وس والا دي او وایي چې د جنت د ګټلو یو لار ځان له جوړه کړم. نو زاید حسین په دغه لاره کې یو لار ده. قدرمنو، زه زاید حسین سره کوشش کوم چې یو دوه خبرې نورې وکړم. زاید حسینه، بچی چې کپړې غواړي نو ته خو به ورته ډېر خفه کېږي که نه؟ خامخا به خوري. دوی درته څه وایي؟ علاج دې د کوم ځای نه زاید حسینه شروع دی؟ علاج مو ډېر زیات کو دا پیهونه مو مردان نمو. او څومره خرچه راځي په ستا په علاج؟ په دې سمه کې مې 50 پیسې لګو. قدرمنو، دا
دغه د تخیټه پر سیدلې ده او د دینه دومره سمیل راځي کنه چې زه دلته دوه منټه ټینګ نشوم. زه د دوی زوی سره یو دوه خبرې کوم. مشر زوی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه بچی؟ محمد وصال. محمد وصال ما چې خبرې کولې تا جاړل کنه پلار دته پروت دی د ته په دې بیمارۍ راته یو څو خبرې وکړه چې دا د کله نه د باندې دا چل شروع شو او بیا دې سنکټ ته پرېوته مخکې به د سکول جی دا خو اول زما والد صاحب اول په دوبۍ کې وو هلته کې خبر برابر بیا دا ځینې چې راغی شوګر بیمار او شوګر بیمار بیا چې دلته کې دا درېیم څلورم کال دی چې بیا په کټ کې پروت دی جی نو اوس د سره نشي دا کولی که نه مونږ سره چې څه وو په هغې باندې مونږ دوی له د پینډۍ نه میلا چې کو پېښور نه معلوم وکړو مردان نمو کو اور اس من اس چیز وہ هغه مونږ لگا ختم دی گنار سر ته له سمره علاج مو کو پریشن یو کړی جی او دل خو مونږ سلو پینلا پریشن یو کړی دی خېټه پریشن شمه دی شو اور در تو وای چې اس کار تس کار کې بس دیڑی کو جی نو سبق نه وے سبق هم پریښې دی جی سبق وای نو ول چې والد صاحب مو دوبۍ کې نو ویم نه هم پوری مو وی اوس هم پریښې دی دی چې بیمار شوی وی دی خو ته چې دی والد صاحب ته ګورې او ته د کور مشر یې کنه او بیا دا واړه بچ رونه دیستا نو څه حال یې تاسو باندې څه حال تیریږي نه جی حالات خو ډېر خراب دي دی ته نه شو کتی نو دی سو دی سو غواړي والله زمونږ په خپله څوک وه چې زمونږ واړه دي خفه شي چاته ارې خو پخپله مونږ څه نه شو کولی هلته کې دیاړې د یو ورځې او څلور ورځې نه وي که نه د اوس څومره مطلب خرچه یا د دې حساب کتاب دی دغه علاج دی باندې ډاکټران وایي چې اویا لکه روپۍ پورې خوشاو کې راځي نو اویا لکه روپۍ به نه خو مونږ کور هم خرڅ کوږي که نه بیا وای چې مونږ به دا واړه رو نه خویندې مونږ به چېرته ځو یعنې په دې هم نه کېږي په دې باندې هم نه کېږي جی قدرمنو دا یو پنډې ما ته راواغېستو دا د ویانې دي په دې هره پاڼه کې که دا تاسو شمارئ او دا ډاکټرانو سپیشلسټ او سرجنس نو یقینا چې د انسان ژوند ختم شي زما ریکوست دی د صوبه خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان صاحب ته ټول خلک چې څومره جی دی په دې کې سوا چې دا ویډیو چې دا وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب ته دا مهربانیو کې ورسوي دا د لګو پیسو کار نه دی صوبای ګورنمنټ سوشل ویلفیر ارګنایزیشن څومره چې ادارې دي هغه په دې کې مهم کردار ادا کړي د دې ځای چې کوم د دې ایم پی اے څوک تیر دی د دې ځای چې ایم پی اے چې دی شکیل احمد خان دی شکیل احمد خان خو مشیر هم دی کنه او جی او مشیر هم دی د وزیر اعلی مشیر هم دی مدنیت مشیر او جی او کسه یو محکمه سره دی نه چې دی نو هغه جنید اکبر خان دی جنید اکبر خان او جی او سم مطالبه لري دغه خلکو نو دغه دې ځای کنه ته او جی او زه د دې ځای او دا لاندې مې کور دی دا زما ګاونډی دی زما چې څومره وس کېدو ما ورسره خپل هم کړی دی لکه او اوس چې دی نو اخره دی ته جوړ کړو چې لکه د چاندۍ نه بغیر نه کیږي او دا زه وزیر اعلی صاحب ته هم ریکویسټ کوم محمود خان ته او شکیل خان هم زما دا مطالبه ده چې تو نه زموږ ته پوس له راښکاره شوې د ووټ په ورځ باندې خو تو دې غر دې سر ته راخیږي هغه کبرکڼه سر ته زما سره خیږي لکه زه په خپله د جنید اکبر پی ایس پاتې شوی یم سابقه قدرمنو دا ټول خلک چې ولاړ دي دا په لاس کې زما چې دا لوی بنډل دی دا د دوی گاونډ دی او دوی پی ټی آی له ملګرو لوټ ورکړی دی وزیر اعلی صاحب د دې سیمې دی د سواد سره تعلق ساتي زه ټول پښتنو مسلمانانو ته که صحافیان رونه دي که زمونږ نور رونه دي چې هغه دغه ویډیو مهربانیو کې سرکاری گروپونو کې شیر کې او زما ریکویسټ دی وزیر اعلی صاحب محمود خان ته تانا گجر ډاک او چې گجران ډاک گجرانو ډاک دې ته مهربانیو کې وزټ وکړي
او سمره چې وسواله دي په بهر ملکونو کې دي زبا نمبر ورکوم د دوی اغي باندې تاسو دوی سره رابطه کولی شي او سپیشلی ګورنمنت تداوی مچ دا اغي د وجه پاسبل کې دي شي نو وزیر اعلی صاحب شکیل احمد خان چې کم دي دا ستاسو ذمہواری ده چې ستاسو یو ورور ستاسو یو د علاقې کس دا په داسې صورت حال کې پروت دي او په سلګو سلګو جون کوي دا غوي بچي واړه واړه او دا غوي په دغه حال ته چې ګوري یقینا چغه خوشاله په غم دي جی هر خوشحالي په غم ده په درمنو زه دل ترانه نو تم دا یو کمره ده اورکه السلام علیکم اورکه څنګه قدرمنو زه د خوراکه سره یو دوه خبرې کوم د زید حسین کورواله ده ما چې څنګه وی چې د جون په هر ډګر کې پتیرولو کې په سخت کې په نرم کې زمږ د دې خوراکو د کوروالو د زنانو یو ډیر مهم کردار وی د ټولو نه زیات خو د تکلیفونو سره ته تیرې د خپل تکلیفونو لګ موږ سره شریک په د کوم سخت تیریږي د شپږم ووم کال په ریکټ کې پروت دی او سمو سره خپل ډیر د چم گاونم را سره خپل لاس کوي او بس نور زموږ سره وس نه رسی چې زموږ بل لار نشته او په د کوم سخت تیریږي کو شپه شو کور شي خو په یو بس دیو تیار پیزي او بل برازي یو مرز یو بل برازي د شپږ وو بيماري دي نو زه پاس د اپریشن د وګړه ماتې شي وي دي دا اوس د مونږ ته ډاکټر و چې په دې باندې لکه پیسې ډیر زیاتې راځي نو دا زموږ د وس خبره خپکیږي بس کچا والا واس بس اللہ دے سرخه کیو بل سرخه پورا دا کہ خوب بس نہ کیگی نہ پورا کیگی د ډیر زیات سخت پیتی رشوی خورکه دار تو ہے چی سوګ د سرمرسته د سیدلته علاقہ کی اخوادی خو کی کیگی بس چې چار است سو اس کی دا هو پوس پند کی گندا هو جرا سر بس کہ خو اس د علاج رات ډیر زیات ګران دی مونږ وی چې کو لکه د سبجان راشي زموږ واس لک چوت کې هغه کې زموږ سر سیندا د سوشي د خاوند علاج مو شي بس دغه مې د اسن کړه دا قدرمنو خورکی سبجان صاحب د مطالبه کوي چې هغه هم راشي دا اماونت دا ډیر زیات دی او چې هغه په خپل کردار ادا کی دا سده او دا رته وای چې ته خو به غم خادلم د سه بار نشت لګا نه مطلب چرته یا پلار کور کرا یا د سه نظم چرته نظم دلته په کې کیم چرته نظم بس دا په دې کور کې دی خوان ته ناشته ما او په هغه باندې یو ورځ د سه تیریږي د کر قیامت غونته چرته نه شمت لید پلار کرم نظم او دلته نظم او بس وزیر اعلی صاحب تم زم د خواسته چې راشي او بس د خپل وینې او د سزم سره دا کی کړی لګا ما دې خوند علاج وشي وسومره خرچه ده په او یا لک یا لک روپې راته دي کل ډاکټر او کوم هسپتال کې دا پیند کې ډاکټر دې شفاک شفا هسپتال له قدر منو زمنګ خوره کې ساحل بچي او دا وی دا بل بچي د سبجان عثمانزه صاحب نشه زمنګ یو لیجنډ صحافي دي زمنګ ډیر خملګري او دا غړ ډېر لوی خدمات دي تغینا انکار نشی کی دے خودوی غواڑی چھ سب جان صاحب حمدوی لرائشی من خو یوغ اوچت کو نو زما تاغ کوری سب جان صاحب نو زواغوی تہم ریکویسٹ کوما چھ تاسو دوی سر رابطہ او کے او پکار چھ گا تاسو راشی دلتا زکہ چھ دغ ڈیر زیاد تے او ڈیر لویا خرچہ دا پی نو زو ریکویسٹ کوم تمام ایم پی ایس تا وزیر اعلی تا یو ځل بیا او سره ای سب جان صاحب حمایت کا غوی تا چغوی د دې ځای وزټ خامخو کی او دغه غک دغه واس نور پښتنو ته هم ورسی مدګار بشی کنو خدمت گار بشی کنو
قدر من ودا و د زاهد حسین د کور کہانی او د زاهد حسین کہانی چستا سودر وران دی منګه کې خودلا تاسو د وران دی منګه کې خودلا دغه کہانی چې یقینا دا پدیلار باندې چې زرا ختمه نو ما یاره چې د خدای پاک د ډاکټر لبوزی دا بسمره مشکلات سره پدې لار باندې دوی وباسي دغه خلک دلته کې دا جون یقینا سواد ډیر کولې د خډیر زین داسې دی چې ډیر بدرنګ دی اول تکي حکومت پاملرنه هم نه کوي قدر منو دغه دغم کہانی او دغه د تاسې او داستان چې یقینا داسې بيمارې کې مبتلا دي ما دن نه وینا او د ملګرو راتوې چې د کینسر مریض دی او دن نه مزه کنه ما چې خورکه وانوري یا دوی پخپل وانوري بچي وانوري بچي خو به خبري خو د کینسر بیمار دی جون ډیر قیمتي دی او ډیر د کینسر بیماران الله پاک خکړی دي نو مې کې د نو امید کېدل بالکل نه دی پکار زمنګ د مخه چې علاج بر وخت شوه دي الله تعالی غویلا شفا ورکړي دا قدر منو کچرتا د پسې مانو کې د علاج شو نو او چرته دې ټیک شو یاره جنت به وګټه یار یا سیبه جنت به وګټه رستېال شي او دغه موزي مرس الله تعالی دې دې کورنې باندې تدې بچو باندې خصوصي کرم وکي او الله تعالی دې زمون خابي او ناصر شي څومره مریضان چې په دنیا په ګډ ګډ کې مسلمانان دي او مریضان دي الله تعالی دې شفا ورکي خپل فرض ادا کو تاسو هم خپل فرض ادا کې ذاکر رحمان عمر زې لوي اجازه ورکې خاد آباد او بریالیو سے الله تعالی دې دې په کورنې خصوصي کرم وکي امين سو پختانو قربان دے مدم حاضری زندے د خوار غریب خدمت کنی دیر خدمت سازے زکیر رحمن عمر زے پخر کو گران عمر زے گران عمر زے زکیر رحمن عمر زے ہو گران عمر زے ذکر رحمان مرزے ہوں